سلام وخت مو بخیر سړی مشه چې مې خبرونو ته راغلاست په کابل ښار کې د ماین 214 تلپات اړولې دي د راپورونو لمخې لومړی پیخه د کابل ښار د پنځمې حوزې اړوند په داوود خان کرګوټي کې د سړک غاړې ماین د 14 لامل رامنځته شوې چې چاته پکې تلپات نه دی وختي خو دویمه 14 د کابل ښار د پنځمې حوزې د میرویس میدان سیمه کې رامنځته شوې ده لومړني راپورونه ښایي چې په پیخه کې دوه ملکیان ټپیان شوي دي خو بل چاته زیان نه دی وختی په دې اړه نور جزئیات به وروسته موږ تاسو ته درکړو بین الافغاني مذاکرات نن د دواړو لورو پلاوی د مذاکراتو پر اجنډا خبرې کوي د رسنیو د راپورونو له مخې د طالبانو او افغان حکومت لاس کسیز پلاوی خبرو ته سره ناستی او دوی به د راتلونکو ورځو د غونډو او بحثونو لپاره اجنډا ټاکي دغه پلاوی به پریکړه کوي چې په لومړي مواردو کې پر کومو مسایلو خبرې وشي او څه ډول کاري کمیټې خپل کارونه پیل کړي سبا به په رسمي توګه طالبان او د افغان حکومت لیږل شوی پلاوی مخامخ سره کښېني او پر اجنډا به بحث کوي عبدالله عبدالله وایي له لومړي پړاو مذاکراتو د ټولو هیله د اوربند رامنځته کیدل دي د ملي مسالې عالي شورا وایي په مذاکراتو کې د افغانانو تر ټولو ستره غوښتنه د اوربند رامنځته کیدل دي د دغه شورا رئیس عبدالله عبدالله له رویټر سره په یوه ځانګړې مرکه کې ویلي تر ټولو مهم شی چې ټول افغانان یې د مذاکراتو په لومړي پړاو کې غواړي د اوربند تمینیدل د جګړو محسوس او ملموس کیدل او دغه راز په ټوله کې د امن فضا رامنځته کیدل دي او وروسته اعلان خبر ده چې په قطر کې د طالبانو د سیاسي دفتر مشر ملا عبدالغني برادر دوحا کې د روانو بین الافغاني مذاکراتو څنډه کې افغانستان لپاره د پاکستان له خاصه استازي صادق خان سره د افغان سولې په تړاو بحث او خبرې کړي دي لیدونکو له ملته مننه تر بیا ښې چاره